دا خال کمال کو غره ښا اوس کی روان دا لاس منټو بعد قطر تا او اوس دا خپل کور نه نه دا فارغ لګیا او کی پوشه کا غلی ما غلی د گئی نمای دا رئید او دا ما خبر دا دا استاد یې خو دی وکړه لکنه تم مزیدوري او غره پوشه جونګړی کی سلی دا دیننه کمرې کی سیستم کړه دا Diago Cono na Zucumea Stanioa.